یو درود شریف ته وای کم انسان چې ماسپخین د مانځنه پس سل پیری دا درود شریف وای د الله تعالی سلور فائدې ور نصیب کړي. اوله فائدہ وای کده باندې قرضونه یې کنام دغه قرضونه به الله تعالی مکمل ختم کړي. دویمه فائدہ وای ک قرضونه په د باندې نه وي د قرض نه به الله رب العزت ټول عمر لپاره محفوظ اوساتي. قرض نه محفوظ کېدل څه مطلب؟ غریبانه به الله تعالی محفوظ اوساتي. انسان ال قرض ته محتاج کی چې کله غریب شي کنه پیسې وسره نه وي بل انسان بیا دې پیسې قرض را واخلي. نو مطلب دا چې غریبانه به الله تعالی ټول عمر محفوظ اوساتي، محتاجانه به الله تعالی ټول عمر محفوظ اوساتي. درېمه فائدہ وي الله رب العزت په بغیر حساب جنت ته داخل کی. بغیر حساب جنت ته داخلي دل دا ډیره غټه خبره ده. ګوره که حساب کتاب باندې شو ډیره زیاته ګرانه ده، ولی چې الله رب العزت په یو عمل حساب کتاب کوي. عمل سو د ذره برابر حساب کتاب انسان سره الله تعالی کوي. قران کې الله تعالی فرمایي فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره. ایک ذره برابر نیک عمل د کلی وی د دې حساب کتاب هم د سره کوم، که ذره برابر ګناه د کلی وی د دې حساب کتاب هم د سره کوم. نو که حساب کتاب باندې شو کنه ډیر زیاته ګرانه ده. او نبی علیہ السلام څه فرمایي چا سره چې حساب کتاب شروع شو بس دا انسان هلاک شو، دا انسان بیا هلاک شو. او چې کوم انسان بغیر حساب جنت ته لاړ دا انسان کامیاب دی. نو هر انسان دا غواړي چې زده به حساب جنت ته داخل شم. او که تاسو غواړئ چې زه د بې حسابه جنت ته داخل شم دا کوم درود شریف چې اوس ته درخیمه کنه دا د ماسپخین منظره په سل پیری ویل شروع کړئ ان شاء الله بغیر حسابه به الله تعالی تاسو جنت ته داخلي. درې فائدې شوي. څلورمه فائدہ وي قیامت ورځ به الله رب العزت د سره دیو نعمت حساب کتاب نه کوي، دیو نعمت تپوس به نه کوي. څونه نعمتونه چې الله تعالی مونږ ته راکړي دي د دې تپوس به الله تعالی د دنه نه کوي چې دا د څنګه استعمال کړي دي. تو هر انسان دا غواړي کله هر نعمت سوال جواب مونږ سره شروع شو که صرف د اوبو سوال جواب مونږ سره شروع شو د دې حساب کتاب مونږ نشو کولای. مونږه تر اوسه پورې اوبه صحیح طریقې سره نه استعمال کړي، سونه فضل خرچي پکې کوو. سترګې مونږه صحیح طریقې سره نه استعمال کړي. د الله تعالی مونږ له دې لپاره راکړي چې زما قدرتونو کې سوچ وکړي، فکر وکړي، د دې نه عبرت واخلي، قران ته په وګورئ. او مونږه په روزانه غلط چیزونه ګورو، गाने बजाने हो फिल्मों पे मुंगा गुरु ड्रामे पे गुरु बद नजरी पे मुंगा कहू कदे तपोस मुंगा अल्लाह ताला शुरू को दे सवाल जवाब हमने शुक्र एक वाले नो दे ओ नेमत तम अल्लाह ताला दा का इंसान सरा हिसाब किताब बयान कही. दा सलूर फायदे दे چې कम इंसान नमाज पखिन नमाजना पास दा दुरूद शरीफ सल पेरे हुए कम दुरूद शरीफ थे अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम. دا درود شریف ته ویډیو هم کېږي په سکرین من ان شاء الله تاسو ته بیا راشي چې څوک ویډیوګانې ګوري هغه دې د ځان لخر سکرین شاټ واخلي ماسپخین نمازنه پس سل پیری دا تاسو وای دا سلو وړ فائدې به الله تعالی تاسو ته در نصیب کړي. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى اله وبارك وسلم. دا چې تاسو سل پیری وای کنه دا سلو وړ فائدې به الله تعالی تاسو ته در نصیب کړي. قرضونه که پچا باندې قرضونه به الله تعالی نجات ورکړي، که قرضونه پنوي د قرض نه به الله رب العزت ټول عمر محفوظ وساتي، یعنی غریبانه محتاجانه به الله تعالی ټول عمر محفوظ وساتي، به حساب به الله تعالی جنت ته داخل کی. او د یو نعمت متنه الله تعالی بیا تاسو نه کوي قیامت پر ورځ باندې. دا هر څو غوړي چې دا فائدې مونږ ته نصیب کړي. نو کوشش وکړئ چې دا درود شریف زده کړئ ماسپخین منځنه پس دا سل پیره ویل شروع کړئ. ټیک شو جی.